ولسمشر ډونالډ ټرمپ پرون دوشنبه د ټکساس په یوستن کې د منځمهالو ټاکنو په یو مبارزاتي کمپاین کې ویل چې د ګواتیمالا او هندوراس څخه را روان د مهاجرو کاروان به امریکا ته امنیتي ګواښ پیښ کړي. دا کاروان زموږ پر هیواد برید دی، یو برید دی، او په دې کاروان کې ځینې ډېر بد خلک هم شته، ډېر بد خلک. موږ دوی ته په خپل هیواد کې اجازه نشو ورکولی. ولسمشر ټرمپ وایي هغه د ټکساس د والي ګریګ ابوت سره د دغو کډوالو په اړه خبرې کړي دي او ټکساس به هیواد ته د کډوالو د ننوتو د مخنیوي لپاره بل ډول دیوال جوړ کړي. پخوانی ولسمشر باراک اوباما په لاس ویګاس کې یوې سیاسي غونډې ته وویل هغه څه باید خلکو ته وویل شي چې رښتیا دي. I believe in a fact-based reality. زه د حقایقو په اساس په سیاست باندې باور لرم. زه له ځانه جوړو شویو خبرو باندې باور نه لرم. زه فکر کوم خلکو ته باید رښتیا وویل شي. د ولسمشر ټرمپ د سیاستونو د ملاتړو لپاره د منځمهاله ټاکنو څخه څو اونۍ مخکې د مرکزی امریکا څخه د مهاجرو را روان کاروان یوه سیاسي تحفه بلل کیږي. د سیاسي نظره راتلونکي ټاکنې ډېرې مهمې دي او تر دې بله لویه خبره نشته چې ګڼ شمېر له کنټروله وتلي خلک د هېواد ته را روان دي. د مهاجرو د حقونو مدافعین امریکا ته د را روانو مهاجرو په تېره د ښځو او ماشومانو د خوندیتوب او امنیت په اړه اندېښمن دي او د ولسمشر ټرمپ په هغو څرګندونو باندې شدید انتقادونه کوي چې ټول کډوال یې مجرمین بللي دي. زه فکر کوم د دې کاروان را روانېدل د ولسمشر ټرمپ د خصمانه څرګندونو لپاره یوه پلمه ده چې د مهاجرو سپکاوی وکړي. دیموکراتان وایي ولسمشر ټرمپ هڅه کوي چې د خلکو توجه د روغتیایي بیمې د مسلې په څیر له هغو مسلو څخه واړوي چې جمهوري غوښتونکو نیمګړې پرېښې دي.